سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تسهل كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم. اللهم صل على سيدنا. جماعة عزت من دم شعانه مار تا دا مرگ مسئلہ شورو کنگر دا دیرو خلقو دا خیالی چی دا دی مرگ دا خبرو یا دا خبر دا خبرو فزی منگتا دا جنت خبری کوا ایک تا دا جنت خبرم خکولی دیو مبارکی او زمون قرآن شریف و حادیث مبارک تا دکت خدا مرگ رایا دی در او دا آخرت فکر کول او دا قبر یاد گرنه دا تیر تورو نمخی دا جنت تخبالی رسو چی دا مرگ پورو نو تیر شو مخی اولی مرحله را روانه. یو عالم تا دقشان یو سلی تا منت صرف دا آخرت خبری که دا مرگ او دا جنت خبر نکه اگوی تاسو دا واره چی عملونم داسی او دا جنت خبری اوره نا دا جنت خبرم ضروری دی او دا مرگ او دا قیامت او دا دوزخ خبرم ضروری دی. زمان دا دوار جهان و سردار ام بشیر و ام نزیر. بشیر مانا نیکانتا دا جنت زیر ورکون کی او نزیر بدانو لیرون کی دا دوزخ. خدای قرآن شریف کیو یه خلقو دا غلی پالون کی ذات نا چه تاسه پیدا کریه او بیزوانی در کرده او بوداگان کرده داغه نگوری یریگه داغه مخالفتو نکه او یو خطرناک روزی فکر که با قیامت زلزله و حیبت و حادثه او گوری دیره لویه ده داست لویه ده که دیتی خز یو بچی غیکی بچی نبای بچی با تیرش او که دا امید والا خزای دا حیبت دا روزی نبا امید تیو برزی گی او طول خلق با داسی لکه نشا پرکال دماغ بے کار نکسترگی بے بقی روتی نشا بنی خدا خدای عذاب بیر سخت ناغ عذاب چیوی نی دا گولی دا ولسم پارکی سر که آیتو نر لدوار جهان سردار تا بعض خلق دیگه قرآن شریف که دا سوال دیر ذکر ہو دی یعنی دا قیامت بکلی دا قیامت بکلی و سم خلق ہوئی ذکر چی دیر پخوانی مرشیوی دیو سپوری لا بیدارشی ونید نو خدای بار بار وی گوری قیامت نیز دیره این ساعت القریب او این ساعت قریبا یو سڑی رای در دوار جان و سردار توی خوربان قیامت بکلی وی تاول ستیاری کرو
ما خو سیب نه می موزونه کړی دي نه می دغه کړی دي ډېره خو زما خدای او رسول خوښ دی وی زه چې د چاچا سره محبت یې هغې سره به د قیامت پرز ولاړ نو ډېر خوشحاله شو. حضرت انس ته دې روایت کوي اوی زموږ عملونه خو ډېر کمزور دي خو زما خدای او رسول ابوبکر او عمر ډېر خوښ دی او شاید چې خدای مې هغې سره پورته د نیکانو سره دا محبت کولم دا لویه خبره. بل سړی را وی قربان قیامت به کله وی چې سړی مړ شو خو د ده قیامت راغی که نه من ماته فقط قامت قیامتو چې سړی مړ شي د ده قیامت راغی. دا موجوده پریشانه چې د اخبارات وغیره کې وینئ دا قوم دې قوم سره جګړې وکړه او لس کسان یې مړ کړل او دا دې سره وجه زه خو په دې ډېر زیات پریشان دا د دې وجه ده یا د دې لیډرانو جنګونه دا پارټي دې سره پارټۍ سره او دا دې پارټۍ سره یا کابل کې دا مرګونه دا بنیادي وجه یې دا ده چې د دوی آخرت نه فکر ختم شوی او مرګ تېر دی که سړي دا یقیني چې یو څو ورځې ژوند دی او زه مرم او د خدای دربار کې مې پیشي ابه دا یو ځمکې د یو جرب دو جرب دپاره خپل مسلمان نور قتل کړي دا قبایل په غم اخته دی او دا خلک یو بل وجه او دا پاټۍ یو بل سره مشتو ګریبان دي لکه د مردارې باندې چې سپي راته و د حکومت د مشرانو خو خطرناک شي نشته که سړی د اسلامي تعلیماتو نه خبرې وی نعمت المرضعت و بعثت الفاطمه ابتدې خوښي خلک زنده باد وی جنډې ورته ودرېږي زنده باد خو انجام یې سپېره دی چېرته یو حاکم په عزت تللی دی د دغې یو څو ورځې په کرسۍ کېناستې او لس چرګان دې وخوړ نو څه چلو شو قسم دی د دغې لیډر نه د هغې زمیندار ژوند زما خوښ دی چې خپل کار وکړي یوې چارې وکړي او جوارو ډوډۍ او ساګ او ټیپور وخوري او د پولې په سر څه دته چې کوم او خدای یاد کړي د دې خدا خو د مرداره ژوند دی دا جنګ جګړې دا فسادونه ټول د دې نه دي چې د آخرت تصور ته پاتې شوی او مرګ نه غافل دی کنې مرګ خو یقیني دی دا خو څوک نشي ویلي چې نشته او د مرګ هغه تصور د ذهن نه وته نو دا د مرګ تصور او د قیامت تصور دا بنیادي د اصلاح ذریعه ده دا جنګ جګړې به ختمې یو لوی عالم د شعرونو کې وایي وما هی الا جیفة مستحیلة علیها کلاب همه النجد ذابها د دنیا مثال د یو مردار دی چې سپي پرې راتو دي او راکاږي شوکی یو سپی ځان ته راکاږي بل سپی ځان ته راکاږي فان تجتنبها کنت سلما لاهلها وان تجتذبها نازعتک کلابها که لرې ته ناست دی نو ټول خلک به تا ته څه نه وایي او که تم ور سره پنجه چې خو سپي به درپسې اړویږي نو د قتل و قتال او مقاتلې ته چې سړی ګوري یا د خدای بنده څه چلو شو څه وشو ته بادشاه شو نو څه چلو شو تا په خدای یقین شته او د خدای په حساب دې یقین شته او د خدای په پیشې دې یقین شته خو یو څو ورځې به غټ چرګان وخورې نو څه چلو شو مرداره دې وخوړه الوا دې ورپسې وخوړه بار ته به کینې د دې ټولې ډوډۍ خوند په دې مره د هغې ما ته وایي د هغه بنګلو نه چې دا سپېره پکې پراتې دي د غریب سړي هغه شاړه کوټه دې ښه ده په ارام خو پروت دی او د آخرت ذمواري پرې دومره نشته نو سړی مرګ ځان ته رایادی دا جنګ جګړې دا څیزونه به ختمېږي خو دین هغه څه زیر دی او حضور مبارک بار بار وایي اکثر ذکر حازم اللذا ځان ته مرګ ډېر زیات رایا دی عمر فاروق وایي الکیس من دان نفسه عمل لما بعد الموت هوښیار هغه انسان دی چې خپل ځان سره حساب کتاب کوي چې ما څه وکړل یا ماسوتن چې ودې کېږي اوس سادر پسر راواچی بڑستن او سو چکی چی ما سو کھڑو زبا کم پاگو ازد آدم روزی میں تیر کرسی چلو شو
قسم دی یو خیالی جند او خلق پیلی ونی دی. یو بزرگ وی فارسی که تشیرون نقل وی حال دنیا پرس مز سر بسر پرسی دم از فرزان آئے، حال دنیا سر بسر پرسی دم از فرزان آئے، گفت یا خابیس یا بادیس یا ویران آئے. ما دا دنیا دا حال دا یو نیک سرین تپوسو کچی دا دنیا سشی دے، گفت یا خابیس یا بادیس یا ویران آئے. یو خوب دے سری خوب بولی دا سار چستر گوچے تھی کسنی، یا یو حوان یا یو کندر کندر دے. بس گفت حال آنکس گو کی دل در وے بے بس، بعض گفتم حال آنکس گو که دل در وی بی بس، گفت یا غویس یا دیویس یا دیوان آئے. ماری داگ سری حال لاتو آیا چی پا دی دنیا عاشقی او دید پارمان دیو یو بالمسلمان وجنی دی ده حال سده. نما توی یا خووی دی یا دیو دی یا لیوانی دی خیالی دنیا پس مرش زمان پس وجیر بزمکشو تا خوبا دمرا روڑے خوری چی سمرا دے نصیب دے ٹک تا چی خدے چالا ورکڑی پا حلال و طریقہ پا حلال گٹی و پا حلال لگئی او دا آخرت فکر ور سرئی نو دے رخ خبر آلا مال لاکر بحث دی باشی حمول نیم مال صالحن گفتا رسول که مال در سرئی حلال او دنیا و آخرت پا دوارخ کے نو خدے پاک او رسول علیہ السلام دے تخم آلے لے لے مال لاکر بحر دین باشی حمول نیم مال ان صالحن گفتا رسول کہ دا مال پا حلال طریقہ دے گٹلی او دنیا پی خکے و آخرتم پی خکے نو دیتا نیک مال ویلے شیلے لے. نو دادا مرک بیان در تا دیتا پارکم کہ دا فتون و مصیبتون او دا قتلون و دا مسلمانان چیو بالوجن و دا پریشانی دا دا ٹھوڑ دا دی دا وجنا چی مرک تیر دے او آخرت تیر دے دا دواو جہان و سردار او قرآن شریف کی دا دی بیان زیاد راغلے دا جنت دا لیکن دا بنیادی ذریعہ دا اصلاح دا جگڑ ختمائی او دا دنیا دا امین دا سڑی دا زلن او باسی دا دواو جہان و سردار یا مخبری نتلو یا صحابی وفات کی گی مداز سے لخت ورس روز مکیٹا کولا بے سر روچت کا بے آوائی مسلمان نچے روح غشتی کی گی ملک الموت والا راش دا مرگ ملیکہ او نور ملیکی دا سلیر ناس کی ندتا گل نزدیک او دا خوشحالی زیر ورکی او روح تی پا مزاو باسی لکه دا مشک نچی و بساسی دی پا آخری وقتی پا تکلیف نپیگی مخیار سمرا چی چی کمی پوری دا دنیا سر تعلقی دا ور تخده نخی او چی بس ختمشی خبر چی واپس کیگی نا نبی ور تخده ارسخی نو چی دیتی روح والی غنور ملیکی تی فورن والی ای سر قیمتی کفنون خوشبویا اگر روح دا روح دا انسان لکه دا انسان پشان ده خوخکار اینه سری تا اینه تا ادری گئی کن اینه تا چه ادری گئی نتا پکی بلکل خکاره او که آغا سوک پا توپک مولی اسوک وجیلی نیش که لاس بارتا چه لاس کولی نیش نو دا انسان که دا روح دا سده لکه پخپل دادا دا انسان سر دا آغا توپه ده او دا انسان لاسون دا آغا لستوری دی او دا انسان دا خپی دا آغا پرتوب او دا انسان دا شو که خیطه دا کمیس خوخ کاری نا دا روغ انسان دا دن روغ کلیش دا چه خدای چه تخین و دیر خلقی وینی آغا روح روان دا او دیر ور سر خبری کلی دا روح دیوالی پا قیمتی جامون کفن که بند که او برا چه روانی نهار دلال دا ملیکو چه مخیل رازی غیستوی میشه و دا خوش علی خبری دا خدای دربار تیو رسه
خدای پاک ورته وی زه علیین کی نوم لیکه او بیا خپل بدن سره رابطه قائمه کړه. نو پورا بدن کې نه ننوځي خو د بدن سره رابطه ی هغې رابطې سره دی بیا سوال و جواب به مړي د ملایکو کوي او عذاب محسوسوي او تکلیف. لکه نور څومره لرې دی خو ځمکې سره یو کنکشن دی، نو ځمکه پرې روښانه ده، په ځمکه اونې غنې زرغونه دي، فصلونه پې کېږي. دا د انور یا ریموټ کنټرول وي، دا جزونه چې الوځي او ټیلیویژن او ټیلیفون یي نه به ظاهره تار شته نه بل څه شته، خو د دې تعلق یې په منځ کښې په هغه تعلق به ورته نه پوهېږو. لکه ټیلیفون کښې خو تار نشته، زه امریکې سره څنګه خبرې کوم؟ او ټیلیویژن او زما منځ کښې خو تار نشته، دلته ګوتې داسې کوم هغه ټیلیویژن کښې دا ټول څیزونه راځي. دغه شان د روح رابطه دی بدن سره. دا مثالونه صرف د پویلو دپاره وایم، باقي حقیقت دې خدای پوهېږي. خو د روح تړون وي نو راشي خبر له بیا سوال و جواب دپاره ملایکې راځي. او د کافر بدعمله روح چې الي د هغه مخکې خو ورته عذاب علامیه غوي وي او حیبت پرې راشي او دا روح دې بدن کې تختي را تختي داسې په زور یې تېوباسي لکه په اور سیخونو کښې چې چا غوښه پخ کړې ګرم سیخ اور سور هغې باندې لمده شړی راکی وړی راکی او بیا هغه د وړی ویښته ترې لرې کړې نا څوک لر کولی شي. یا لکه د جمدې چیرلی نه چې سړی په چاړه څرمنو باسي، یا لکه جمدې چنچڼه چې سړی په ګرمو تیلو کښې ور وغورځي، یا د ونو پولی چې د وړی په ټوب کښې نښتې او تېتې راوباسي هغه چېرته روځي؟ نو دا روح پکښې تختې را تختې خو په زور یې تېر راوباسي. ملایکې چاپېره ناست دي هغې ته روح والي هغه په انساني څېره کښې چې او څښاک که دف کف ټاټونه ورسره یې بدبویه او هغې کښې بند دي. نو چې داسې خېجې یې په هره ډله د ملایکو چې ورځي نو هغې په لعلت او دغه وایي او د خدای دربار ته چې پېچ وي لر کوې دا ګنده خبیث روح سجین کښې نه مولیکې او ما دراکه ما علیون او ما دراکه ما سجین. دا قرآن شریف کښې ویل المطففین کښې مستقل بیان راشي. بیا د روح رابطه قائمه شي د بدن سره نو بیا وله ملایکې راشي او تپوسونه تکړي. مسلمان نه چې راشي خدای پاک هغه ته هر څه وښیي، د خدای په باره کښې دې تپوس وکړي، د دین په باره کښې، د حضور مبارک په باره کښې د هغه څېره ورته ښکاره شي. بیا ده په باره کښې څه وایي؟ نو چې مسلمان یې هغه چې څنګه صحیح جواب یې هغه شان وکړي، او چې کافر یې منافق یې هغه وایي یاره خلقو به څه وی نو څه مولیانو به چا څه وی چا به څه وی نور په پته یې نه یم پوهېږي. اوس هم لیډران دي داسې پاکستان یاره دا د مولیانو خبرې دي جنت او دوزخ دی. دا خلک چې په تاسو مشران شي وایي وایي چې څوک د شریعت احکامو پورې خاندي، څوک دین پورې خاندي، او څوک شریع حدودو ته وحشي نظام وایي، وایي دا د دولسو سوو کالو زوړ نظام دی چې دا خبرې څوک کوي هغه مسلمان پاتې کېږي او خلک ورپسې روان دي. دا خلک به سپېره کېږي نه او عذاب به پېنه راځي. چېرته یو لیډر مردار دا آواز وکړو چې د خدای دین مونږ غواړو او دا ملک د مسلمانانو دی او په ډېرو قربانو باندې خدای ازاد کړی دی او دې دپاره په لکونو مسلمانان شهیدان شوي دي او وطنونه یې پرېښي دي، خو د دې دپاره چې د خدای دین به وي دا نوم نشته. خو چې ما ته کرسۍ میلو شي یسپېره ته په دې کرسۍ کښېنه نه یو سوړه دې څه چل بوشي چې کارغه د قوم مشر یې خو کارغه مردار یې ته روان یي قوم هم ورپسې روان یي. اذا کان الغراب هدا قوم سیهدیهم طریق الهالکین چې کارغه د قوم مشر یې
او کارګزی مردار نه دامه مر پس مردار پس روان دی وی داسه او داسه او داسه اقتصاد خنوش تاسو ورکوي غلم شران کوي نو تاسو اقتصاد به پسخش گن کپا مردا نو دا وی سجین ته بوده نو دی بوای یاره خلخو داسه وی نو خلخو با داسه وی چی دا وی خواه لا دریتا ولا تلیتا نا پخپل پیدی نا دی اوری دلی دی دی وحی نو چی گرشی پا دی سر بیووی دا دوارو جهانو سردار وی دمرا دا حیبت آواز بی چی بغیر دا انسان او پیری نا چی خطے پاک دا حکمت مطابق غیتا نخرک زکر بی ایمان بالغیب نا پاتی کی گی دا طول جهان طول حیوانات او مرغان دا غا آواز ہو ایک انسان ہے وہ ری فوراً مری دوزا خو سمجھتا خو منگ تے اخدے نخے اور جنا تو سمجھتا خو منگ تے اخدے نخے لیکن بے خو ایمان بالغیر پاتے نشت نو دقا شان چل بورتا رکی خلے دیم تو ساتھ نمار پیسلے گوانے نا سکرستو کونشی نا دا چاپکی اختیار شتا نہ بادشاہ ہو نہ لیڈر ہو نہ پارٹی دے ابراہیم علیہ السلام عمر سلور سا کم دو سو کالو ترسے دلو اور دا مرگ وقت راگ نہ دیر مہمان نواز مل ما دوست نو کم کلی کی چی خخت زاغی تا ورغلیم دوست اسرائیل پی قبضہ کرنے دا پزور اول خلیل ورتا ہوئی نو دا کور مخی تا بناست دا توت یا اونا و دا غی پسور کی نو چی ملمان دا غلار و دا شام و دا مصر نو چی پلارا بے ململی در آوست بے پزور ای رابا علی بزی چی دوڑے و خود نو سی یا بودا سڑی وینی او ٹیٹ تا روان دے لخت ور سر دا خود عجیبا معاملے ارے بس کاکا جی ماں سارا ڈوڑے اوپر بس ارے بس ڈوڑے اور تکی ہو نا اگر تمہارا بوڑھا رہے چیزیں نوڑے تلاس کی کہنا دا لا سے دا سے رفی نو چی خلی تنیز دیکھیں نو بیتی پروزی نو بے نوڑے رہو چی تکی دیس لکی ہوئی چی دا سڑے خبا دا دیر عمری جو رہے نو ارتوی قربان بابا جی ستا بس عمر عمری یہاں سا ماں خبا دا دو سو کالو خریب عمری دیس لکی وی سلور کم تا خوزم بسی دلی چیز دس وکال پس داسی بودا رانا جوری گی چی دوڑیم نشم پڑے او دا خلکو دا خندیم خوز خلا ماقا بودا تی روح واغشت دا مرگ ملیکا پیغمبران سر خمی دا احسان کئی چی اختیار ورکنی چی کلا غواری بے روح تیلی دا یا عزت خدا خدا فیصلہ نبد دیگا پخپل ہوئی داود علیہ السلام اگر مخ کی موسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام بیان بخاری کی مراغل ہے ناس تو اور سہرائی تیخ کیوں دشتا دا سینا خودے پہ دا اریحات لل بنکڑو قرآن شریف کی دا بیان فنہا محرمتن علی مربعین سنت یتیہون فی الارض فلا تاسار القوم الفاسقین سلویخ کال دا پارا میں پہ دا خار آرام کر زناورو نوچی دا مرگ وقت را دی اما لیکن آلا خوپا ناشنا شکل کی دن پی جند نی سلام مچو نی کلام ویستا روح لم چی شرخ شپ دی مخی ہو موسیٰ علیہ السلام خارجنو داستر گتی ہوئے تر تو سب کچھ زمان روح ہے موسیٰ علیہ السلام یو سب سرے وجلے ناسے کہا کہ مولا دب برکا اگر یک دم راپرے ہو تو مخو پوزی نیوین روانا شو مرش فوکزہو موسیٰ فقدوان علیہ قال حادا من عمل الشیطان انہو ادوم مدل مبین پا مکے ہو پا مخو ملو چی یک دم سستر کے ہو تا یک دم غائب شو دقا وقت کے پیش جدا ہو ملیکہ معلومی دا ذکر دا غیب علم بغیر دا خدای پاکنا بل جاتا نی چی خدای یو پیغمبر تا نی خواد لی اگر تا دا پتر نگی چی دا سوکت
او ملائکه چون کې د انسان په شکل وا د انسان هغه حوادثات او عارضات پر راځي پیری سوک نشي وجله خو پیری کده مار په شکل شو پکانی مړ کول شي چې مړ شي بس مړ او دا مسلم دا من تزیا بزی قوم احد حکمهم چې سوک د چا په شکل کې سرګند شو معاملې هغه تکور کې ناشته مسلم خپل دوست چا در سره ټوخی کولې د زمري سرمنه اچولې وه او په تا ناڅاپه راغی او تا پې ګړچ دي وویشته د هغه مرګ تېر یا ستا خپل په دیوال درخیږي نو غل په شکل او تا مړکه بس د هغه وینې تویرې نو دې د انسان په شکل لاغې نو سترګې هم ړنده شو د خدای دربار ته لاړې قربان داسې بنده دی ته لېږلم چې د هغه مرګ نه دی خوښ وی ښه خدای ته خو هر څه معلوم وی ښه ده ورته لاړ شه دا ځله او سلام ووایه او ورته وایه چې د غوی په شا لاس کې ده نو د هغه لاس ته لاندې دی چې څومره ویښته راشي هغومره به د یو یو ویښته په سر کال عمر درکړه د غوی نه بل زیات ویښته په بل څاروي کې نی ځکه نری نری ویښتې او ډېرې بیا ملایکه راغله او سلام یې واچوه بیا یې خو پېژنده وی د خدای د طرفه دا پیغام دی چې د غوی په شا لاس کې ده نو ستا د لاند د لاس ته لاندې چې څومره ویښته راشي دار ویښته په سر به یو کال درکړه وی د هغې نه پس پسې وي مرګ وی ښه چې زما دوستان زما امزولي زما رشته داران ټول مړي او زه بیا رسته پاتې یم ما خو اوس مړ که هغه وخت نه ده خو دا یو درخواست کو چې ما هغه مبارک ځمکې ته نږدې کړه چې کومه ځمکه په مونږ بنده ده دا خو نه وي ځکه خو خدای فیصله کړې وه نو هلته نږدې لاړ او هلته ته یې ملایکې وروښه بس که زه زیارت ته ورغلی یم احار اریحا دی او د موسی علیه السلام زیارت یو بادشاه جوړ کړی ده موجوده نو سن شپږ سوه دوه شپېته هجري کې بیا دې خوا بیت المقدس ته چړی روانه ده او اریحا داسې په نوخاته طرف حضور مبارک وای چې هغه د معراج په شپه ته وی زه د موسی علیه السلام په زیارت ورغلم په قبر او د یو سرې ډېرې په لمن کې دی او که هلته تاسو وی نو ما به ورته قبر ښودلی خو ما ولیدی چې قبر کې په مانځه ولاړ دی با پیغمبرانو ته او بعض اولیاو ته خدای پاک عجیبه عزتونه ورکوي دا هم یو عزت دی چې قبر کې ورته د مونځ اجازه دی زمونږ امت کې ښکلی ښکلی خلک تیر شوي دي یو تعبیر یې ثابت بنانی او د حضرت انس صاحب شاګرد دی نو دا چې چا ښهښه وروستی قاده کېښوده دوی چې ما قاده کېښوده بیا مې قبر لوی ولید لوی میدان او ده پکې مانځه ته نیت تړلی ما دې سړي ته وی راشه وکړه هغه وی بس قاده ورپسې کېنه نو حضور مبارک وای ما موسی علیه السلام ولیدو چې نو فیصله خو ما هغه موسی علیه السلام وی چې زما دومره عمر شي او دی به مرم نو چې مرګ شته نو بیا اوس که دی چې بیا عزت په طریقه مشي زه خو یم بعضې خلک ما ته وایي زه یم په دې خوشحاله شی چې ستاسو پلار یا مور د عزت په طریقه په خپل وطن کې مړ شي او تی جنازه وکړي او په خیر او په خوشحاله دفن کړي نو دا د شکر مقاله ځکه که دریاب کې لو شي ایکسیډنټ کې اندامونه یې ټول زری زری شي په بم والوځي په اور وسوځي لاش پتې ونه لګي نو هغه دوه غمی ځکه د ډېرو خلکو ځوانان بچي دریابونه یوسي نو هغه مرګ باندې دومره خفه نه وي لکه د هغه لاش په پیدا کېدو او چې لاش یې پیدا شي یو بل سره مبارکي ورکړي نو چې په عزت مړ شي او په عزت جنازه وشي او کفن دفن شي او خښې کې نو دا خو د شکرې مخه ده نو موسی علیه السلام بس هغه وخت کې تیروح قبض کړي د هغې مبارکې ځمکې ته مې نږدې کړي نو هغې ته یې نږدې کړي او روح یې ته واخې نو هغه فیصله نه بندې داود علیه السلام بادشاه او بیت المقدس کې خښتې لوی ګنبد دی په او بیت المقدس یې پایه تخت نو بار ته ته خپل د کور دروازې بندې کړې څوکیداران ورسه ورسه چې راغی دروازې لرې کړه پکې دننه یو سړی ولاړ دی څوک یې وي زه ملک الموت ستا روح لم دی
سلیمان علیہ السلام میزوی دے اور بادشاہ دے اور قرآن شریف کے بصورت سبا کے داغ دا مرگ ذکر دے فما دلهم على موته الا دابه الارض تاكل من ساعته فلما خر تبينت الجن ان لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين سليمان عليه السلام بادشاہ او خخم دے بیت المقدس او پیریان لے گوڑی دے بیت المقدس آبادی پہ کئی ملائکہ رالا وی وقت پورا دے وی خا دا خو کزا مرشن دا پیریان و دیوان خو بہت تخت او آبادی بٹھولا پاتش ملائکی ورطوی سے انتظام بکو تمانز تنیت و تارا او دل تا لختا کیدا دے زنت او نیتو تا روح بدر نوالو والار بپات دی بحبل کار کے یاگے پورے بتائیے چکے میں پوری دی آبادی نہیں ختم کر تو فیصلہ دا مرگ نہ رستو کی او بحبل حال نو دا کشان پا تخت ادرت او دل تا لختا کی خودا او مانزا تینیت ہوتا او روح قبش اس پیریان دیوان آرام دی اگی خوی دا خدای پیغمبر دے والار بھائی حیران نو خدای وائی چیو وینر آگی وینر فما دلہ ملا موتی اللہ دابت اللہ دے تاکل من ساتا وینر آگی وینر آگی اگر لخت خوراک شورو چی ویخی مات چنو اگر لخت را پریوتا مدیم را پریوتا نو خدای وائی فلما خر تبینت الجن چرا پریوت نو پیریانو تا پتاو لگی دا چی دا خوا فاتو دا دا خودی را مدشی را او پیریانو خدای وائی که پیریان دا غیبو نا خبر وینو دوی با دا دوبرا مودا پگی پا پدی سخ کار کی مبتلا نوی دا اس دا درو جن خلقی که نا راشت زما پیریان دیزی دا لدارا و باسم زما پیریان دا طول درو جنی زکر دا غیب علم نا انسان تشتا نا پیری تشتا نو فلما تبینت الجن اللو کانو یعلمون الغیب ما لبسو فی العذاب الوحین پیریانو وی خدای وی چی دا دا مرگ اوشو او معلوم شنو که پیریانو تا پتوینو دمرا سخ بے پا سخ محنت کی وقت نا تیرا نو دا مرگ فیصل چی راشی اے که دا چا سر بے ریایت نیشا نو دا زان تار وقت رایا دا وے او دا جنگ جگڑی دا قطو نا پس مکو پا قط پا جے باز او سمکو دا لکم کے او یا دا خودی قانون تیس پا رہے درود شریف ہو رہے چاہے دعا غستے دے یو سڑی مور مرا دا او بل سلی دا پلار مر دے دعا خنورتو کنے خو خدا تا سنتا نم غواری خدا پاک تیو بخی خدا دے ورسر احسان خدا دے زمون خاتمم پس ایمان کی او دا آخرت فکر زمون کی پیدا کی او زمون دا لیڈران دے خدا مسلمانان کی سرد دے مشرفنا او دا دوی پزلکی دے خدا دا آخرت او دا خدا دے حساب کتاب فکر پیدا کی نابالغ الک فرض مانزه کی امامتی نشی ورکوله زمان پا مذہب چی عدل عبدالرحمن میں سے میں نہیں کرے یو صحابی دے واغا صحابہ پخپل مخکے کرو پخپل تجویز حضور مبارک خطاب آغا ناری نو تکڑو چکم آغا لراغلو وی تاسو کی چکم قرآن شریف چاہتا زیاد یادی نو دے مخکے کے نشی لاغا لاغا خپل بڑو کی عمر میں سلیمہ دا غنم دے آغا مخکے کرو حضور مبارک ویو تبیلو بے نبی کریم تیسا خبر دے رہے بنا خدا دے خواہ نفلو پزے کسڑی قضا نیت کئی نو سنگر کہ قضا ورطا یقینا معلومی نو نفل بنا کئی قضا با کئی کنی اسی فرضی وسوسی دے نکئی بے دے نفل کئی کہ دا مسجد متولی بغیر دا مشورے نسکار کئی نو کو کمیٹے والا اختیار ورکڑی خوٹکتا اور کو کمیٹے والے اختیار نہیں ورکے نہ بکے چاوی سڑی سے رہے پنزم منٹا وقت ہے ندو رکاتا نفل پا اگت قیرت خدی اور کسلور رکاتا نفل کدر وزی منزی نو دا درک ناس بے درخ خدی سلور رکاتا آپ پنزو منٹا کی دے سلور رکاتو کی او کدش پی منزی ناغی پنزو منٹو کی دے دو رکاتو کی اگدو نو دش پی اگد من سواب دے شمیر دی لگی خیر
او دروازه زیات شمیر خده چه وقت در سر دو قمره چاوی زمان یو نم زینم دی عزیر بل نم حمدوالای خده بل مشوی دی داغ نمرانت راغل او سعما که ده وزن بین برابر شی او دا مبارک صحابی نم ده امام با سمره پا قیرت پا واز وی سمره چی تا اغی طبعی آواز و چتی دیشی هم رده وی کوشش دیده که چی خلقو دیرو تا آواز و رسی و دیری چی غلی ده نوی چی پا مره تکلیف رسی آنه دی زان سره پا وقت که وی کم از کم دو دری صفح و چی آوری دادو طبعی طاقت چی سمره یا هم رسته معلولش و چی که بنوی لسم پارا کی صورت توبه کی بسم اللہ ندے لکلے حضرت عثمان و صحابہ و کرامو چا قرآن شریف را جمع کاؤ کنا نو دا حضور پاک ندگا دے بسم اللہ ندے نقل شوے او دا دوار صورتون مزامین یو دی صورت انفال و توبه نو کی خیپا کی راخل دا جدے علامے اکڑا پو چونکہ دا حضور مبارک نصاف نور آگلے چی دا میانس کی بسم اللہ لکی و جدہ صورتون دی نو دا دوار خبر لحان دے اک دوارا سورتونو کی کر خراخ کنا و بسم اللہ انہیں لے کنا تاسو داویلی شے چھے صحابہ و کرامو او چھے چاہ قرآن شریف لکھو را جمعکو و غینی دلی کلے بس من پا عمل کن دا ایمان دا پارا پارا خبر پانے پیدل ضروری نہیں دی نپی پی تاسو دا دنیا پا خبرو نپی گئے یا ڈاکٹر لورش او دارو درک او سکیپسولی سسپن گولے وی سد بوتل وی دا تی تپوس کولیشی چی دا گولے والی دی او دا کیپسول والی دی آبار توی تا پدے خبرو نپی گی تی خراب تا تا بفیدہ در رسی یو وکیل نسوک دا دفو تپوس نشکو یو ورکشاد دا موٹو جوڑا اون کی نو تپوس نشکو یو دا اوٹل والد دا انگولی تپوس نشکو لیچی دا انگولی کی تا سنگا مسالا چی دا سنگا ابو یا لکا دی خبرو سرستا سکا دی تا تیار انگولی خورا او شکر ادا کرو دخپل خیٹے ننیو خبر ٹماٹر و لگان و گازر دشپی اخرو آن پا خیٹا که دلوی مشنی روانا دا وقت وینا پاکی جوڑی گی متیاز پاکی جوڑی گی لاری پاکی جوڑی گی منی پاکی جوڑی گی بلغم جوڑی گی آن دا دے نظام ننی خبر دشپی اخرو سار آن دسماتی تکین آن ستا یو یو جستا فیدر اسی تو پا دی خبر دا کل موش میر تاسو تا معلوم دے ما تا خونه ده معلوم که یو ڈاکٹر ده معلوم گرده کسم رسوری دی او گرده سنگ فیلٹر ده چان ده چه ده وینا چانه یو میتیازی تی جدا که او اینا سکار که پرپوس سکار که تور سکار که نو دنیا پا عام خبرو بانده سوک نپی که نو دین پا خبرو بانده ایمان دوڑل بس چه خده و رسول سویلی دی او صحابه و کرام و سکر دی پاگی زمونگ ایمان دی واقعی دارا دا اسلام دا او دا ایمان دا پارا دا اجمالی عقیدہ کافی دا نورو خبر پسی مگر کہ او سر غیبت کری دا چا آگانا معافی نشی غستے بیدی توبہ و باسی خدای تا دا بخن دعا دے والا لکھائی نو خدای پاک بیدی غیبت گناہ معاف کی دا چاوی یو عالم ماس کے دوے چیز قیمت ورد بخلفاء راشدین پخپل جامو کی پاسی انور خلق با بربندی دا خمان دی اور ایدل صرف دا دوار و جہان و دا سردار پا بارا کی پا حدیث کرا غلوی چیز بخپل جامو کرا پاسی او کی دیشی اولیاء صحابہ کرا فرے پخپل کفنونو کرا پاسی خمان دا ندی اور ایدل پر دا خدا عزت ورکولی شیر چال چیز وقت چندک چندک تا ہوئی چندک پا بو کی پروت نو که در یابی چندکی چی داخ پا پنجی بند دی آقا داغ پا مرکی دو بانده و بند پلی تیگ او که در بار چندکی چی پنجی کلوی نو بے آقا کس خارشی وی رجی دلی و بٹولی تویکی او کنی اسی مڑی نو یو سلویق پنزوز برخی بستی که خبلی تا سر رفت سریخ پیوی نو او دشی خیر دی روان دا
خو اس د ادب نه خلاف دی. سنت دا دی چې سړی ودکی کنا زمون په وطن کې به قطب طرف ته سر کی او مخ به خو ځکه حضور پاک به قطب یعنی د خپل وطن په حساب قبلې ته مخ کا او دا لاس به دغه بلاند کړه او دا دعا به وویل اللهم انی اسلمت نفسی الیک او فوضت امری الیک والجات ظهری الیک رغبة ورهبة الیک لا ملجا ولا منجا منک الا الیک آمنت بکتابک الذی انزلت ونبیک الذی ارسلت. دا به وې نو دی وطن کې چې سړی سملی د سنت مطابق نو لکه زموږ وطن کې چې مړی ښخیږي نو په دغه طریقه باندې به سړی سملی خیر دی که بیا دا اړخ راواړه نو خپې که قبلې طرف ته راشي څه ګناه پکې نشته خو د ادب خلاف دی. باقي قطب او سویل او نور خاطر ټول طرفونه د خدای په نیز یو شان دي. البته د قبلې طرف چونکې بیت الله ده نو لاړې تو کل نوی ښه متیازې کول نه دي ښه او دسماتې کول ورته لاړې به هم سړی قبلې طرف ته نه توکي. د دواړو جهانو سردار وایي که سړی لاړې تو کړې نو د قیامت پر چې د خبر نه پاسې دا ټول خراش کې به په دې تندي پراتي لکه د نسواري سړي نسواري سړی خو پروا نه لري هر طرف ته چې لاړې تو کړې نو دا به ټولې په تندي پراتي. نسواری گند شیر چاری او مدرسہ نا اور کمرے پکی جوڑے دے اور کمرہ باندھے چا جوڑا کڑے دے دا غنمی لکلی نو دا سنگا دا کپا دے غرزی لکلی چی دا غی او خصا دا خجاری دا اغت دا خواہش نہیں کڑے محتمیم دا خپل طرف لکلی نو خیر دے او کنه دا جوړون کی دا خواهشی چې زمانم پیولی کا نو ثواب ختم که جمعات چا جوړ کا او خپل نوم پیولی کا نو ثواب ټول ختم. خدای ته معاملہ دا انسان بس چې څوک دا انسان په شاباسی خوشحالی گی زیم دا غنه زیاد خامخل انسان نشتا یا پا زندہ بات خوشحالی گی دا لکه دا لیڈران گیدران تو یو نسواری سڑی چې نسوار خرسی ورتوی ستا خواه تا با لزل از آوازو کن چه فلان کی نسواری زنده باد همالا با یو تکی نسوار را که تو قصب دی که اگر تکی نسوار در نو چه دا خدای پنیز دا دی چگی دم را قیمت نیشنه چه سوک پی نسوار ندر که دا انسان پنیز نو دا خدای پنیز بسی پدی دوکا که دن دا دیرو خمقل و خلق و خار چگی والی نسو چلو شو دا خر آوازو شو یونو شو یا لکه دا ودنو که چه دزی که دا د ډیرو خرو او د قمقلو رواز دی ډس څه شی دی د خلکو غوږونه تنګ شي څوک مریض یې هغه تنګ شي د چا د خولې نه خیری وخیږي څوک کتاب مطالعه کوي زما کله خولې کې پخپله هم خیری راشي خدای هم غر کړه څه کا خلک د خوب نه وباسي ماشومان نابیدار کړي زنانه پریشانه کړي ډس څه شی دی او څومره خلک پکې مړه شو خو پښتون څه ته وایي د خر لکه ده چې څوک ډېر د خرتوب کار کوي وایي دا ډېر اوچت پښتون دی که دغه پښتو وي زمونږ د دې پښتو نه توبه ده مونږ دغه پښتانه نه یو چې هغه خرو کار کوي ډزې مه کوه دا د خرو رواج دې ډزو خاوندانو ته ووایه چې زه دا دومره خرچ کوې د دې په ځای یو دوه چرګان نه وړه دی کور خاوند نه ورکړه یا یو شل سیر روجې والله راوړه بیا دا کار نه کوې خدا شیطانی گوتی چی ولی ورکی من دی پی ڈازی کئی او سمرا خلق پکی مڑی شو کورنا تبا شو ظلمی پکی مڑی شو تاس اخباراتو کی گو رہے او بیم دا خرور واج دی چکی ہے او پختو نہیں کئی دا خر پختو چا پی لیس کاتا کی پی لیس کے پیسیخی آغا فارم کی خدا لکنی چکٹا و تاوان کی بطر شریکی خو بار چونکہ اگی پسود استعمال ہے خو خدا را چھ مگ دا خو کیری خیری سڑے کلا مجبوری کور پیسی نشی کے خودے اور پیسی پیراش یاگا تیراوان اگی تمو پرے دا چرتا یو خی دارے لے ورکا یو مدرسی لے غریبانا رلا خپل محلہ کی چھ دی سوکی خپل قوم کی چھ دی سوکی پا دینیت ورکا چھ دا شیل ازان نلرکو لکہ جماعت تا سڑے راننوزی اس پیو دسماتی کری انتا خوب آگا لرکے کنا جماعت پاکی ضروری ہے آوان
زید د بکر د مور تیر او دل دے او بکر زید بکر د زید د خور سره نکاح کړ د کمې ښځې چې چا تیر او دلی د هغې لور سره نکاح نه شي کړ او که د هغې ښځې زوی وي د دې هلک د خور سره نکاح کولی شي خدای پاک دا بیمار رو جوړ کړي که سړي دا ویلي چې خدایه ما په څومره نیک عملونه کړي د دې ثواب ټولو مسلمانانو ته ورسي خدا خدای پاکې رسی د خدای دربار داسې نه دی لکه د دنیا د خلقو دنیا کې خو 50 روپۍ دا په دې ټول قوم تقسیم که خو لګې لګې به رسي او د خدای سره معامله د کمی نشته د هغه خزانې ډېرې دي نو چې څومره څوک یاد کړي هغه هر یو ته خدای پوره ثواب رسي نو چې څومره یاد یې یاد که خدا خدای دربار کې تقسیم نه کړي چې کمی یې او ستا ثواب کم کمی نه راځي داسې نه چې تا چاته وبخو نو تا نه لاړ نه ستا ثواب د هغې نه زیات شي کہ مسلمانان یاد کے مور پلار یاد کے خپل خپل ولان یاد دا ټول حضور پاک ټول امت یاد کے مسلمانان چې سړی مانځه کې ولاړې زړه کې به څه راولې زړه کې به دا راولې چې زه د خدای دربار کې ولاړې او دا زه چې څه وایم خدای پاکې اوري زما ولاړه زما رکو زما سجده وینې زما د زړه د احساساتو او تصوراتو نه خبر ده که یو سړی چا سره سینه یو ځای کي نه هم د هغه د زړه نه نی خبر او خدای پاک د ټولو زړونو د حرکاتو او سکناتو نه خبر ده علیم بذات صدور نو ته به دا تصور کوې چې زه د خدای دربار کې ولاړم او خدای ما ویني او دا چې زه څه وایم دا اوري او د بعضو آیتونو جواب راغلی دی چې دې دا وایي نو خدای ورته دا وایي چې دې دا ووایي نو خدای ورته دا ووایي دا د دواړو جهانو سردار حکم دی اعبد ربک کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک د خدای داسې عبادت کوه لکه چې ته پخپله خدای وینې او که دغه نه شي کولی ځکه انسان خو خدای نه ویني نو دا خو د ایمان دی چې خدای ما ویني نو هغه د ایمان خبره خو ځان ته مخکې کړه که سړي دا یقیني چې ما خدای ویني قسم دی دې به ګناه ونه کړي یو نیک سړی دی لور لی څه ورکوې بچې دا داسی کې اور دوه چې څوک یې نه ویني نو هغه بیا راغله وی سه ما خو داسې ځای کې پیدا نه کړې چې ما څوک نه ویني وی څنګه وی زه چې کوم ځای ته ځم خدای پاک ما ویني نو چې دا تصور یې د انسان هغه به ګناه وکړي خو موږ ته حضرت خیټه یاده ده خدای راته یاد نه دی دا حارس وی زمیدار ته او حارسه د صحابي نوم دی ګناه خو پکې نشته ما خو ورته دا نه ویلي چې دا نوم ګناه ده نو صحابو نومونه حارس او حارسه راغلی دی حیواناتو نومونه هم کېښودی شوي دي عربو کې دا اسد دا شاه فهد نوم چې دی فهد چیتا ته وایي اسد زمري ته وایي سالم ګیدړ ته وایي نمر پړانګ ته وایي دا نومونه خو راغلی دی نو عرب ته دا نمونه دي خو شریعت کې دا څه بند نه دي خو ته دا ښکلي نمونه چې د خدای د بندګۍ اقرار یې پکې لکه عبدالله عبدالرحمن عبدالمنان عبدالرحمن حارث نوم کې ښودو کې څه بدي نشته لکه حارث کسبګر ته وایي پټي زمیندار ته حراست پټي ته وایي پاتو هر څه کمن ناشې ته بدي پکې نشته خو څه ښکلی معنی هم نشته سړی زوی زمیندار کی دی نو څه بدي خو نشته یو یو کار سنتی او بل خلاف سنتی خلاف سنت سنت نه دی خو خلاف سنت هم نه دی د مونږ خوا ته وایي دوه جوماته دی یو جومات کې امام په سترګو ړوند دی او بل کې شاګرد دی خو د هغه سترګې روغې دی هغه سترګو روغ واله پسې مونځ کوه ړوند پسې مونځ داسې مشکوک شان دی ځکه هغه عاجز د ځان صفای نشي کولی استنجا ته به ځي کمیس بهیې لوندي په پلیته پرتوک بهیې لوندي
نو احتیاط نشی کولے. نو امام چې مقرر ہے نو بینا مقرر ہے نو مل پکی دو کی سڑے دا کم درجے والے جنت تلاش امد ادوار جہان و سردار ملاقات لتیشی دا خدے دیدار بکے او پا یوزن التو دا کمی احساس دا چازل کی نیچ دا سڑے زمانہ پا در در کی اچت تیو زورتا و پسخیگم دا پسخیدو دا مادا بتے خدے اوخ کی دا غلط خواہشات دا پسخیدو مادا حسد کوٹ دا دی دنیا کی دی نو قیامت پر خدای وی و نزعنا ما فی صدور من غل اخوان نارا سرر متقابلین دا دنیا غا حسدونا غلط خواهشات غا پسخیدن دا بات خدیخ ار سڑی با پا غا خپل نعمت خوش آره. یا مثال تا گوره منگ انسانانو که حیاش تا کر سڑی دا خزی سر دا خلق و مخی دا کار نکر شرمیگی دا خلق و مخی او دسمات نکر چرگان دا که خر دا کار که خرد حل کو مکیو دسماتی که بعد اچه جی ما که نیز دیکت که زکر دا حیا مادا گوی که خدا نده ناغا دی دا گوی اسے بی حیا کار نده نو دادا مثال پا شکل ہوئے دا قشان با بازی خراب خوی نده انسان دا زمین نوخ کی نو دی با دا غن محسوس ہے سپیر توب یا دا زان نیچوالے دا شیان بنی ناغا بوز نا علکان بی خدمت دیکی زرکی بی دال خواهش نرازی حوری بی دا چازرکی بی دان نرازی چی دی مولا بادر خز بسنگ دا بزرکی نرازی آنه با دا خود پزرکی دا رازی چی دا فلان کی سری بسنگ دنیا که خو خز پردو سرو تا گوری او دا زناور سری پردو خود تا گوری دا خواهش بالتنی حور مقصوراتن فی الخیام او قاصرات و طرف دا غی نظرون با صرف پخپل و خواندانوی دا بی حیائی دا خود و ازادی دا دا غیرت نخلاف تا او جنت دا بی غیرت و زینه دی دا چی سو خوزی لولنگری گرزی نازمانی کی او سرو سر پا مجلس که ناستی و گپ شپ لگی دا بی غیرت دی او جنت که با بی غیرت سرینی دا یاد لاره شو سڑی پار خبر کنزل که نو کنزل خوشی نرے اگر سرقات تعلق کا وانا دا موٹر پم دا جماعت دا بجلی پا غلا پا بجلو بانے چلے نو استعمال سنگر دا استعمال خنه دے غلا خنه دا کده حکومت نی کده قوم نی او دا بجلی غلا دم را خطرناکا دا چی دا دا یو سڑی ملکیت نرے نا دا صدر دے نا دا وزیر دے دا دا ٹول قوم ملکیت نو که سڑی دا بجلی اغلاو کرا دے دا ٹول قوم مجرم دے نو که سڑی دا یو سڑی نغلاو کی خمافی باتے ہوارے دا قوم نا وچان چانا ہوارے نو بجلی گوارے خشینا دے دا بجلی اغلا کر نو جماعت دا نو اجرے لنا دار لولوم چی بیان کی گی نو نفل و سنت که ضروری نی نو میکا و خیر دے بیان دا وکی دا آکر تا نفل سنت کو لشو کئی او طرف کی دا چی سنی پا خیٹا کی آرامی منزی نقبلی گی دا دا خدای پنیز نقبلی دلی باقی دا شرع او دا دا قانون مطابق خود منز کرے دی قضا پی نشتی حرام روزے باندے حج کی کنا حج او شو فرض ادا شو خدای مجرم دے سنی پا حرام او پیسی گٹی لی او حج لپی لارش او حج او شو اگا فرض ادا شو خدای پا بل طرف مجرم دے لیکن سڑی دا غلا بی او بو استعمال کی یاد بجلی دا چتا سوئے نو منزی خوش ہو پا بل طرف گناہگار یا پا پردیس مک منز کئی بی اجازت یا جماعت پی جوڑائی نو منزی خوش ہو خدای گناہگار یا سڑی دا سپیان میان بازی چی کنا در جماعتی وقت دا چانا چیورا اجوری ناوالا دا چانا سموسی ناوالا دا غی خزلونی نو رو جی خوشی بھی دن دن آور خو گناہگار چاوی ما یو سری سر دا شرکت پر خودو وعدہ کرو و بیمی کنے
وعده خلافی سو حکم دے وعده خلافی خو خنا نا او که غلط کار باندې دے قسم خورلی یاد کړی نا غمات کا او کفاره ادا کا کله بدن دا غزه نه وینوزی چې هغه په اودس کې شامل نه دی او دس یې مات پی کنه او د بدن نه چې جاری وینوزی بیدون کی نا اودس پی ماتی ګرځې نه چې ووته که د خیټې نه ووته او که د ملا نه چې څوک سګرټ او نسوار کوي مونځ ورپسې څنګه دی زه خو په خپله ورپسې نه کوم خو مونځ ورپسې کیږي نسواري ملا پسې م نه کوم او سګرټي ملا پسې م نه کوم چې خولې ګندی اسخا دا دوارو جهان سردار وی دا امام چه قیرت وی یا سڑی قیرت وی دا ملیکی رو رو رانزدیکی گی رانزدیکی گی دا دا پا دا خلو خلو لگه زکه ملیکی پا خپل قرآن شریف نیشوه لی او ری نو چه دا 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 خلی نبوی زین آغی تلی ری تختی دی زکه ملیکی دا بدبویان دا سخ نفرت گی نو ملا سری سر خونا سوارا و سگرت دا خودی را بدا خوارا ورپسې مونځ مه کوې استاد چې څو پرې نسوار نه پرېښې مونږ درپسې مونځ نه کوو چې یاد لري بیا به ورته سرسایه نه یاد خواب چې دی خوب کله خیالي خبرې کله د چا چې یو څیز خوښ یم هغه خوب کې ویني بلی کو کچری نیند مې نظر آتی ہے د پیشو وروجې خوښې نو هغه خوب کې ویني دی نو چا چې څه شی خوښې هغه ویني که ماشومې سیکلې خوښې ارش په سیکل ویني د دې خوب څه تعبیر نشته او که داسې خوب وي چې هغه باندې خوشحاله خیر دی که یو عالم ته ووایي او که پریشان کن خوب وي ولیدی چا ته دې نه وایي دس طرف ته دې لاړې ټوکي بس خبره خلاصه اعوذ بالله دې وي چا ته دې وایي نه خوب شی نه دی بیا دا پولیس والا ته ویښته نه نری دی او تورې نه تېره دی دا هر چا د پاره نه دی پولیس والا داسې دی لکه سټیشن کې دا پل چې لیدلی داسې تلی به داسې تلی به داسې اوس هم دا ورهیټ پلونه داسې جوړ دی په دې شکل دی پولیس والا خو دا د هر چا د پاره نه دی څوک به پکې سیل کوي مزې به کوي پلن پلن دی دا خو دا ویښته نری دا حضور پاک د کافر د پاره ویلې هغه د پاره به داسې مثالي نه به غرق شي خودی پولیس وارد پلن دا ادری دو زینه دی پکی دا مزو زینه دی خودا نیک سگی دا پارا خود پا پولیس وارد یو زل تللشتا زکر خودی قسم خورده لده و ام من کم اللہ وارد و ها کان علا ربک حتما مقضیا سمن و نجل لزین تقو و نظر و ظالمی فی اجسیا هر انسان با یو زل پا دی ورزی نو که اللہ دی تی دو زخ دی او اللہ دی نکنڈی را خطلی دی نو سوخ براک اگی مر بشی سوخ با بشی او سوخ بارو خبر نشی چی اگا پولیس وانات چرتا ادی با پی تیر شی خود تیری گی با پی ٹوڑ پیغمبران با پی تیری گی صحابہ کرام با پی تیری گی اولیاء با پی تیری گی چاوی بعد تیلران دا درزیان پا کمیس باندی اخپل بغیلی لگولی سٹیکر آغی لیکلی مکہ ٹریول دا مکہ بغو ٹریلس دا سنگا دی خیر دی آئی سارا بار تا تلیشی دا مکی پا نم بانے سے پابندی نیشتا آیات خانا دی جمعہ تا گا وقتی چی چا بی اجازت پا پردیز مکہ جوڑ کری یا لارا پا غی رازی او آگا حکومت آگا لارا دا پاروانای یو گنجائش شتا اجاره د ځمکې روا ده او په نیمه باندې م روا ده زمینداري یو سړي د چا نه 2500 روپۍ پټې کړې خو اوس واپس کول غواړي خو واپس کول یې نشي د شرمه ځکه چې بیا جګړې ته جوړېږي نه شرع کې شرم نشته ورته وایي بس غلطی را نشیر انسان دا دی خپل پیسی والا و معافی در نوا او که سڑی منشیوی نبیدی ور پس خیرات یاد دا غرشت دا